دا یاد ساتي یاد دی علماء نه تبوسو کوي د دی مفتیانو نه تبوسو کوي که یوازې په حج او عمره خلاص شوي نو مال نوم بدل کوي که یوازې په تبلیغونو خلاص شوي نو مال نوم بدل کوي که یوازې په مدرسو چلولو خلاص شوي مال نوم بدل کوي رضا رب فی رضا الوالد دا د رب اٹلی قانون دی رضا د رب پر رضا د پلار کې ده چې پلار خپه دی زه خپه ما که پلار خوشحاله دی زما د طرف نه اعلان د رضا یې هسې به دعاګانې کوي نز قبلی کی زما دا دومره مدرسی چلول علقمه رضی الله تعالی عنه دا د رسول الله مبارک صحابی دی په یو تالی خوراک کړی دی دا هغه د زنکدن حالت شو کلمه وی نشي ویلی نبی علیہ السلام صحابه لیگی کلمه ورته وویل کلمه وی نشي ویلی کلمه صحابه کرام رالل وی دا الله حبیبه اخو کلمه نشي ویلی وی خا مور پلار ژوندی دی وی او د الله حبیبه مور ژوندی ده وی راوی غواړی د علقمه رضی الله تعالی عنہ مور راله پیر که خاخسته خو مورید لپسته وی مولی سے پلار میں منزون نہ کی زوم نہ بکی دا غی حساب بو سر اللہ کی تو دا غی حساب مکو مولی سے دا پلار می گیر نشتا دیر بد عمل دے اغی حساب بو سر اللہ کی استاد پار دیر سدے نہ دی کی منز دا غی حساب بو سر تا مکو دا غی دا پار تا نہیں راغ لے نبی علیہ السلام چی دا علقمہ مور را للا وی دا علقمہ مورے استاد دی بچی سحال لے وی کثیر صدق وی زما دا بچی مرا صدقی چانے دی ورک کثیر الصلاة زما د بچی مر منزونه چانه دی کړي کثیر الصوم زما د بچی مر روجی چانه دی روجی شته منز شته صدقه شته وجه صدا چی بچی دی کلیمه نوایی نبی علیہ السلام ورته وی د علقمه مورې ستا سره سحال دی ته تی راځی د مورې یو رکوټی غونته ګیله ښکاره کړله د وادو نه ګوره اوس خو له خلکو لا سخپی مات کړي والی والی زخمیان کڑی پرات دی موری وید اللہ حبیبا زما دا علقم بچی نا یو گیل پرات دا دیڑکی وی سگیل دا وی گیل می دا دا اللہ حبیبا چی زما عزت تیلک تیس رسو لی خزی رابانی اوچه تکڑی و لگو زی لگو کزا کڑی دقا گیل می دردن نوزی مور دا پیسی نگواری مور دا مال نگواری مور وی مال پکور کی ملکی را کا زما دا مشری خواه پلار وی مولی سے مال مشری را کا کتا دیر لوی عالم ہے خدا مشری میں سے خواه دا پتا چی حکم کوم دارا لخون را کی دا تا چی کارون للیگم پٹی تا دارا لخون را کی مولی سے نمونگوی پلار او موری چی تا لخون در کی نستاش تا ملک او زد مح تا حاکم او زد محکو نبی علیہ السلام ورطوی دا علقم موری دا بچی دی ماف وی مافی که دو زن کدن حالتی دی کلیمه نشی وی موری وی دا اللہ حبیب ما ماف کردی نبی علیہ السلام صحابو تی ورشی کلیمه ورتو وی صحابی راغی وی دا اللہ حبیبا چی دل تا مور وی چی ما ماف کردی دی دا مور دا الفاظ سرا متصل علقمه وی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد الرسول اللہ نبی علیہ السلام صحابو تی وی واوره صحابو دا علقمه جب دا مور خبگان نیولی وا دا دا مور خبگان نیولی وا یقینو که کورتا دا پتکی تینگی گی دا دا حقیقت وا یقینو که کورتا دا مدرسی تینگی گی استا حجون و عمری ورتا تینگی که یوا پیرای دا لاز دو سکڑل بیا بس نی نو دا دا امام الانبیاء کورنی اخلاق چی مور قدر رایا دا شول رضاعی طول قیدیانی پری پری خودل وی ما تنن زما دا مور رشتر آیا نبی علیہ السلام پسونتو با عمل کو